سلامونه ماخام بخیر د چهارشنبه د ورځې پښتو خبری ټولګي ته راغلاست. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د ریاست الوزراء د سرپرست په توګه د مولوي عبدالکبیر ټاکنه. اسلامي امارت وایي چې د رئیس الوزراء په کندهار کې درملنه او استراحت کوي. دا چې د ریاست الوزراء د مقام کارونه لخند او ځان سره مخ نشي، د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د ریاست الوزراء د کفیل په توګه کارونه پر مخ وړي. د روسیې د تتارستان جمهوریت ته د اسلامي امارت د لوړ پوړي پلاوي سفر. دا پلاوی باید د اسلامي نړۍ او روسیې په نامه اقتصادي غونډه کې ګډون وکړي. اقتصادي موضوعاتو باندې دغه ناستې راڅرخي، نو په ټوله کې دغه سفر موخه او د دغه پلاوي تګ هلته په اقتصادي راکړه ورکړې، اقتصادي همکاریو په سیمه وفند. استرالیا ته د امریکا د ولسمشر د سفر لغوه کېدل. هغه په امریکا کې د بودیجې پر سر د لانجې له امله د سفر لغوه کړی. او په کندهار کې د استنادي دیوالونو جوړېدل. د دې دیوالونو له جوړېدو سره 2600 جریبه ځمکه د سیل له ګواښ څخه خوندي شوه. اوس هم پوره خبرونه از موجب بهیریم. مولوی عبدالکبیر د ریاست الوزراء د سرپرست په توګه وټاکل شو. د اسلامي امارت ویان سبی الله مجاهد ویلي چې ملا محمد حسن اخون څه موده په کندهار ولایت کې د درملنې او استراحت په موخه تیروي، او د دې لپاره چې د ریاست الوزراء د دفتر په چارو کې کوم خنډ او ځنډ رامنځته نه شي، د رئیس الوزراء سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د سرپرست په توګه د ریاست الوزراء د دفتر چارې پر مخ وړي. د ناروغۍ له امله د لنډ وخت لپاره د ریاست الوزراء له څوکۍ څخه د ملا محمد حسن ګوښه کېدل. د اسلامي امارت ویان وایي چې د ریاست الوزراء سرپرست د ورپېښې ناروغۍ له امله په موقت ډول له دندې استعفا کړې. ذبیح الله مجاهد په خپل ټویټر اکاونټ لیکلي چې ملا محمد حسن اخوند به د څه مودې لپاره په کندهار ولایت کې د درملنې او استراحت لپاره پاتې شي. د دې لپاره چې د ریاست الوزراء د دفتر په چارو کې کوم خنډ او ځنډ رامنځته نه شي، د رئیس الوزراء سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر به د سرپرست په توګه دغه چارې پر مخ وړي. د اسلامي امارت رئیس الوزراء ملا محمد حسن اخوند معالجي او استراحت په منظور د لنډ وخت لپاره په کندهار کې دی. دا چې د ریاست الوزراء د مقام کارونه لخند او ځنډ سره مخ نشي، د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د ریاست الوزراء د کفیل په توګه کارونه پر مخ وړي. دا کار په حکومت ولی کې یو عادي چاره ده. څوک دې په دې اړه د تشویش اچونې او تبلیغاتو حسن نه کوي، او نه دې هم هیوادوال کومه اندېښنه لري. مولوی عبدالکبیر د اسلامي امارت له مهمو غړو څخه دی چې د افغانستان له پخواني حکومت سره د سولې په تیرو خبرو کې هم د اسلامي امارت د مذاکراتي ټیم د رهبرۍ غړی و. د اسلامي امارت له تاسیس او د سرپرست حکومت د کابینې له جوړېدو وروسته د اسلامي امارت د رهبر له لوري د رئیس الوزراء د سیاسي مرستیال په توګه وټاکل شو. مولوی کبیر نسبتا یک شخص است که بر روابط بین الملل خوبتر میفهمد، تجارب کاری خوبتر داره و نظر به ملا حسن مولای کبیر در پست نخست وزیری مؤثرتر، مفیدتر و تاثیرگذارتر می باشه نسبت به مولای حسن. باز هم با امید ازی که برای مردم افغانستان، برای حکومت موجود این اقدام یک اقدام باشه که تاثیرات مثبت را در پی داشته باشه. مولوی عبدالکبیر د اسلامي امارت د پخوانی مشر ملا محمد عمر مجاهد له نږدې کسانو څخه ګڼل کیږي چې د اسلامي امارت په تیره دوره کې د ننګرهار د والی او د وزیرانو شورا د مرستیال په توګه هم دندې ترسره کړې دي. که څه هم نوموړی د هیواد له ختیځ او د پکتیا له ولایت څخه دی، خو د ژوند ډیره برخه یې په بغلان ولایت کې تیره کړې او پلرنی جایداد یې هم په همدې ولایت کې دی. تغییر و تبدیل در نظام اداری یک اصل قانونی است و تبدیل رأس ریاست الوزراء هم در شرایط کنونی
بسیار به موقع و بجاست، چون مولوی عبدالکبیر هم انرژی زیاد دارد و هم از اوضاع روز آگاه است، یعنی می تواند محیط اجرایوی را به درستی مدیریت کند. اسلامی امارات ویلی دی چې د ریاست الوزرا له څوکۍ څخه د ملا محمد حسن اخوند استعفا موقتی ده، او هر څومره چې له ناروغۍ څخه زر روغ شي د رئیس الوزرا په توګه به خپل کار ته دوام ورکړي. د اسلامی امارات یو پلاوی د اسلامي نړۍ او روسیې تر عنوان لاندې په 14مه نړیواله اقتصادي غونډه کې د ګډون لپاره د روسیې تتارستان جمهوریت ته روان شوی دی. د بهرنیو چارو، صنایع او سوداګرۍ وزارتونه وایي چې د دغه پلاوی مشري د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي کوي، او ټاکل شوی دغه پلاوی پر اقتصادي، تعلیمي، سوداګریزو او تخنیکي فرصتونو باندې خبرې وکړي. او ټاکل شوی ده دا پلاوی د غونډې په څنډه کې د اسلامي امارت او روسیې او همدارنګه د اسلامي هیوادونو له لوړ پوړو چارواکو سره هم لیدنې وکړي. د اسلامي امارات په دغه پلاوي کې د بهرنیو چارو، صنعت او سوداګرۍ، لوړو زده کړو وزارتونو او د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال استازي شامل دي. دوی د روسیې فدراسیون د تتارستان جمهوریت ته ولاړل. د دغه پلاوي مشري د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي کوي. ټاکل شوی چې دغه پلاوی د غونډې له ګډونوالو سره پر اقتصادي، تعلیمي، سوداګریزو او تخنیکي فرصتونو خبرې وکړي. سرپرست وزارت صنعت و تجارت و هیئت امرایشان جهت اشتراک در 14مین گردهمایی بین المللی اقتصادی تحت عنوان دنیای اسلام به جمهوری تاتارستان کشور فدراتیو روسیه سفر نمودند. آقای الحاج عزیزی ضمن اشتراک در گردهمایی متذکره در رابطه با تسهیل تجارت و رشد سرمایه گذاری میان دو کشور و جلب سرمایه گذاری در افغانستان با مقامات روسیه، مقامات کشورهای دیگر و شرکتهای بزرگ دیدار و گفتگو خواهد نمود. د دې غونډې په څنډه کې به د اسلامي امارت پلاوی د روسیې او اسلامي هیوادونو له لوړ پوړو چارواکو سره وګوري، او بهرني پانګوال به په افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي. تجارت محترم وزیر صاحب او پلاوی د تاتارستان له جمهور رئیس سره او د هغه له خاص استازي سره په څنډو کې ځانګړې ناستې ولري، چې هلته به هم په یو لړ اقتصادي موضوعاتو باندې دغه ناستې راڅرخي. نو په ټوله کې دغه سفر موخه او د دغه پلاوی تګ هلته د په اقتصادي راکړه ورکړې، اقتصادي همکاري او په سیمه او افغانستان کې د راغلو اقتصادي فرصتونو څخه د ګټې اخیستنې په موخه ترسره سوی دی. دغه سفر د تاتارستان د ولسمشر په رسمي بلنه په 14مه اقتصادي غونډه کې د ګډون په موخه شوی دی. کارپوهان په دې باور دي چې هر څومره چې د سیمې له هیوادونو سره د افغانستان اړیکې پراخې شي، هغومره به د افغانستان ستونزې هوارې شي. په لومړي سر کې دولت په کار ده چې د انرژۍ د تولید لپاره پانګوال جذب کړي، لکه د ډبرو سکرونه، لمریزه، بادي اوبونه، برقي. نو دغه ټول مسایل دي چې د نورې پانګونې د جذب ګرځي. کله چې پانګونه جذب شوه، نو دا طبیعي خبره ده چې په کور دننه د بیکارۍ کچه کمیږي، کاري فرصتونه زیاتیږي. دا لومړی ځل ده چې د اسلامي امارت یو پلاوی تتارستان ته ځي، خو تر دې وړاندې د اسلامي امارت چارواکو د افغانستان په اړه په روسیه او منځنۍ اسیا کې په جوړو شویو غونډو کې ګډون کړی و. د امریکا دفاع وزیر او دغه هیواد لوی درستیز وایي که څه هم د افغانستان د بشپړې څارنې وړتیا یې له لاسه ورکړې، خو کړتیا پیدا شوه او خطر یې احساس کړ. دوی به ترهګر په نښه کړي. په همدې حال کې د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي چې په سیمه کې د افراطیت مخ په زیاتېدو دی، او مسکو له دغو ګواښونو سره د مقابلې لپاره د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره په ګډه کار کوي. هغه د منځنۍ آسیا هیوادونو ته هم خبرداری ورکړی چې دا هیوادونه دې د روسیې په مقابل کې د لویدیځ سره یو ځای شي، او ګرانه باید ورته پرې کړي. له روسیې سره د منځنۍ آسیا د هیوادونو په درېیمه غونډه کې د بهرنیو چارو وزیران او د جامع امنیتي تړون د غړو هیوادونو استازي د سیمه ییز امنیت، د شانګهای د همکارۍ سازمانونو، د روسیې او د منځنۍ آسیا د هیوادونو استازي راټول شوي دي. په دې غونډه کې د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال له افغانستان د ترهګرو ډلو لخوا د منځنۍ آسیا هیوادونو ته د پیښیدونکو ګواښونو په اړه اندېښنه څرګنده کړه. په سیمه کې افراطیت او مذهبي سخت دریځي مخ په زیاتېدو ده، او مسکو له افغانستان څخه د تروریستي ګواښونو د مخنیوي لپاره د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره په ګډه کار ته دوام ورکوي. له بلې خوا، د امریکا د متحده ایالاتونو د دفاع وزیر او د دغه هیواد لوی درستیز وایي که څه هم په افغانستان کې د ترهګرو د فعالیتونو د بشپړې څارنې توان یې له لاسه ورکړی، خو که خطر احساس کړي ترهګر به په نښه کړي. زموږ وړتیا په افغانستان کې د ترهګرو د څارلو او تعقیبولو لپاره
د هغه وخت په پرتله کمه ده چې موږ په افغانستان کې وو، خو موږ اوس هم دا وړتیا لرو او د امریکا پوځ ژمن دی چې څار او تعقیب ته دوام ورکړي او د اړتیا په صورت کې د ترهګرو په ضد اقدام وکړي. موږ د ترهګرۍ ضد مبارزې په وړتیاو هم پانګونه کوو او پیاوړي کوو یې. موږ د دې وړتیا لرو چې د افغانستان وضعیت له لرې څخه وڅېړو او د اړتیا په صورت کې د ترهګرۍ په وړاندې اقدام وکړو. د 2024 کال په بودیجه کې شاوخوا 2 میلیارد ډالر دې برخې ته ځانګړي شوي دي. د امریکا د دفاع وزیر هم تاییدوي چې د لسګونو میلیاردو ډالر په ارزښت پوځي تجهیزات چې دوی نشي کولی له افغانستان وباسي د اسلامي امارات لاسته ورغلي دي. کله چې له افغانستان څخه د وتلو پریکړه وشوه، موږ یو شمېر پوځي تجهیزات وایستل، خو له دې انکار نشو کولی چې زموږ د تجهیزاتو ډېره برخه د طالبانو لاسته ورغلې ده. ځینې داسې وسایل هم وو چې موږ ونه شوای ایستلی. نو هو، دا د لسګونو میلیاردو ډالرو په ارزښت پوځي تجهیزات په افغانستان کې پاتې دي. خو د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د منځنۍ اسیا هیوادونو ته خبرداری ورکړی که د روسیې پر وړاندې له لویدیځ سره یو ځای شي، د خپلې تېروتنې توان به ورکړي. موږ ډاډه یو چې د منځنۍ اسیا هیوادونه په بشپړه توګه په دې پوهیږي چې له روسیې سره د اړیکو خرابیدل او له لویدیځ سره یو ځای کېدل به د دغو هیوادونو لپاره څه پایلې ولري. نو هغه هیوادونه چې د لویدیځ لور ته متوجه دي او د لویدیځ تعقیب ته چمتو دي باید دا خطر ومني. اسلامي امارات وایي چې له افغانستانه هیڅ هیواد ته ګواښ نه دی پیښ او نه به چا ته اجازه ورکړي چې د افغانستان خاوره د سیالۍ ډګر وګرځوي. پالیسی او موقفش ای است که از خاک افغانستان به هیچ کشوری تهدید و آسیبی متوجه نمیشه و نه هم به کسی اجازه داده میشه که از خاک افغانستان کشورهای دیگر آسیب پذیر شوند. په سیمه کې د نړۍ د سترو قدرتونو ترمنځ سیالیو په داسې حال کې زور اخیستی چې لویدیځ او روسیه په غیر مستقیم ډول د اوکراین په جګړه کې ښکیل دي. یو شمیر سیاسي څورو یو ځل بیا د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو د پرانستلو غوښتنه وکړه. دوی وایي که ښوونځي او پوهنتونونه د نجونو پر مخ خلاص نه شي، خلک به د خپلو اولادونو د روزنې لپاره له هېواده وتلو ته اړ شي. په همدې حال کې نن په کابل کې یو عامه خصوصي کتابتون جوړ شو چې 15,000 ټوکه کتابونه او انټرنیټي خدمتونه لري. دغه کتابتون چې په کابل کې د یوې نړیوالې موسسې په مرسته جوړ شوی، 15,000 ټوکه کتابونه لري او د کتاب مینوال ته یې انټرنیټي خدمتونه هم چمتو کړي دي. د دې کتابتون د پرانیستې په مراسمو کې یو شمیر سیاسي سیرو یو ځلې بیا د نجونو لپاره د ښوونځیو او پوهنتونونو پر پرانیستلو ټینګار وکړ. دوی وویل که د نجونې په مخ پوهنتونونه او ښوونځي تړلې پاتې شي، نو افغانان به اړ شي چې د خپلو اولادونو د روزنې او تعلیم لپاره له هېواده ووځي. د افغانستان په هیڅ ګوټ کې هیڅ قوم او قبیله د حجاب مخالفت نه کوي، هیڅ څوک مخالفت نه کوي. دینه مخکې افغان مېرمنې محجبې وي، اوس هم د حجاب لپاره دوی تعهد لري چې حجاب ولري. اما که موږ دا سهولت درنو مشرانو او همدارنګه د امارت اسلامي مشرانو دا سهولت برابر نه کړو چې مکتب او پوهنتون خلاصي، باوري مې چې ډېر نور افغانان به د افغانستان څخه وځي. یو شمیر نور ګډونوال بیا وایي چې په هیواد کې د مطالعې فرهنګ تر بل هر وخت کمزوری شوی او حکومت باید چاپریال ورته برابر کړي چې خلک بیا له مطالعې سره لیوالتیا پیدا کړي. با حضور در کتابخانه، با خرید کتاب و کتابخانی، فرهنگ کتابخانه را در جامعه رواج بدیم و فرهنگ را از حاشیه به متن بیاریم. د اطلاعات او کلتور وزارت مسؤلین وایي چې اسلامي امارت ژمن دی چې د ټولنې د ټولو طبقو او په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو لپاره د ښوونې او روزنې شرایط برابرې کړي. دوی وایي چې د نجونو په تعلیم او تحصیل لګول شوي محدودیتونه دایمي نه دي، لیکن څه چې موقتا اوس دي د دې معنی کله هم دا نه ده ورونو چې اسلامي امارت د تحصیل او د تعلیم حق له خوندو څخه اخلي. هغه حق چې الله او رسول ورکړی ده نه اسلامي امارت اخلي او نه بل څوک دا جرأت لري چې دا حق له چا څخه واخلي. لیکن شرایط برابرول دا د نظام مسؤلیت دی.
د دغه کتابتون مسولین د هیواد له خاریانو په ځنګړې توګه له ځوانانو څخه غواړي چې د کتاب لوستلو لپاره ورشي او د خپلې خوښې کتابونه مطالعه کړي. د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت وایي چې د هیواد په هوایی ډګرونو کې د ښو خدمتونو د برابرولو لپاره یې هڅې روانې دي. د دغه وزارت ویاند وایي د هیواد په هوایی ډګرونو ته د معیاري ماشینونو د پیرلو او نصبولو کار روان دی. د دې وزارت ویاند وایي د کارګو شرکت په فعالېدو سره به د افغانستان کورنۍ تولیدات د کورنۍ هوایی شرکتونو له لارې نړیوالو بازارونو ته ولېږدول شي. په تیرو شلو کلونو کې د هیواد په هوایي ډګرونو کې تر ټولو ډیر خدمات د بهرنیو شرکتونو لخوا برابر شوي او د اسلامي امارت په راتلو سره ځمکني خدمات هم د متحده عربي اماراتو د یو شرکت لخوا برابر شوي دي. اوس د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت وایي چې د هیواد په هوایي ډګرونو کې د افغانانو لخوا د خدماتو د وړاندې کولو هڅې روانې دي او په دې برخه کې به د نویو ماشینونو د پیرلو او نصبولو په لټه کې دي او دا کار به په څو راتلونکو میاشتو کې ترسره شي. د افغانستان د هوایي خدماتو لوی قرارداد چې ده دغه دپاره تجهیزات آماده شوي دي. انشاءالله په راتلونکو څو میاشتو کې به د افغانستان هوایي خدمات خپله د افغانانو دخوا نه وړاندې کېږي. دا چې وړاندې امریکایانو وړاندې کول، اوس موږ د تجهیزاتو ته ضرورت و، قرارداد مطابق تجهیزات راوړل کېدل او راوړل شي، انشاءالله نصب شي او دغه برخه به مکمل ډول فعاله شي هغه نړیوال ستاندرد خدمات په خاطر. نو انشاءالله دغه برخه کې به ستونزې حل شي او تمه ده چې ډیری بهرني هوایي شرکتونه نور هم افغانستان ته الوتنې ولري. د ښاغلي احمدي په وینا په هیواد کې د لومړنۍ هوایي کارګو په فعالېدو سره دوی غواړي چې کورني تولیدات د کورنیو هوایي شرکتونو له لارې نړیوالو بازارونو ته ولېږدول شي. زموږ د هیواد وچ او تازه میوه به انشاءالله د دې وروسته پر وخت د نړۍ هیوادونو ته رسیږي. د همدې هدف په خاطر دا اقدام شوی ده. د صنعت او تجارت محترم وزارت لخوا همدارنګه زموږ د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت په همکارۍ دغه پروسه پیل شوې ده. انشاءالله په دې برخه کې به دا ستونزې تر ډیره حل شي. یو شمیر پانګوال وایي چې د هوایی کارګو په برخه کې باید ډیر کار وشي ځکه د افغانستان تازه میوې باید په ټاکلي وخت د نړیوالو بازارونو ته ولېږدول شي تر څو یې د فساد مخه ونیول شي. ځکه چې اوس د سونګ مواد روز پر روز کمیږي په دنیا کې، د هغه کېږي قیمتونه یې لوړیږي، نو په هوا چې د سولر په انرژۍ په ذریعه باندې موټرونه او الوتکې پرواز وکړه، په دغې صورت کې ما مخکې پیشنهادم تیر حکومت ته هم همده و د افغانستان اسلامي امارت ته هم پیشنهاد همدغه دی چې موږ باید اوس خپلې زیربناوی جوړې کړو په ټولو هوایي ډګرونو کې خپل زراعتي محصولات په درست شکل پروسس شوي محصولات دغه هبونه جوړ کړو، سردخانې جوړې کړو، لوجستیک سیستم برابر کړو. که څه هم په تیرو وختونو کې د هیواد هوایی دهلیز ډیر پرمختګ نه درلود، خو له دې امله چې د هیواد تازه وچه میوه په نړیوالو بازارونو کې ښه پیرودونکي ولري، نو زیاتره میوې د هوا له لارې لیږدول کیږي. د عامې روغتیا وزارت د کابل ښار د رابعې بلخي روغتون بیړنۍ او جدي پاملرنې څانګه فعاله کړه. د عامې روغتیا وزارت چارواکي د دغه څانګې پرانستل د روغتیایي خدمتونو د کیفیت د کوالي او ناروغانو د ښې درملنې لپاره مهمه ګام بولي. دوی زیاتوي چې د اسلامي امارت رهبري او د عامې روغتیا وزارت هڅه کوي چې د هیواد کې د ناروغانو د درملنې لپاره مناسبې اسانتیاوې برابرې کړي. په همدې حال کې د دې روغتون د جراحي او ولادي څانګې هم بیا رغول شوې دي. او دا هم د اقتصاد لړګره. د کندهار په ژړې او پنجوي ولسوالۍ کې 12 استنادي دیوالونه جوړ شول. د استنادي دیوالونه د افغانستان د افغان پرمختیایي ټولنې او همدارنګه د ADM موسې په تخنیکي مرسته او د UNDP په مالي ملاتړ د 215 امریکایي ډالرو په لګښت جوړ شول او 2600 هکتار ځمکه د سیل خطر څخه بیا وژغورل شوه. 15600 هکتار ځمکې ته به په سمه توګه اوبه ورسول شي. عبدالجمیل سپان د کندهار په پنجوي ولسوالۍ کې دا رپورټ چمتو کړی دی.
د کندهار په پنجوایي او جړې ولسوالۍ کې د ای ټي ای مؤسسې په تخنیکي همکارۍ او یو این ډی پی په مالي ملاتړ د 215 زره امریکایي ډالرو په لګښت 12 سنادي دیوالونه د 3000 مترو په اوږدوالي جوړ شول. د مسؤلینو په وینا د دې دیوالونو په جوړېدو سره 2600 هکتاره زراعتي ځمکه د سیل له ګواښ څخه خلاصه او 15600 هکتاره ځمکې ته به په سمه توګه اوبه ورسي. په دې کار کې 209 نوي کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. پنجوایي او جړې ولسوالۍ کې 12 استنادي دیوالونه چې دغې طول 3000 متره او تقریبا 3 کیلومتره راځي. 3 کیلومتره په طول کې دیوالونه جوړ کړل او په دې دیوالونو باندې تقریبا 2,015,000 ډالر مصرف راغی. د کندهار سیمه ییز چارواکي مؤسساتو ته ډاډ ورکوي چې د فعالیت لپاره یې ښه شرایط برابر شوي او غواړي چې په خپلو پروژو کې د خلکو لومړیتوبونه په نظر کې ونیسي. هغه هغه د ضرورت وړ ځایونه کارونه مؤسساتو شاید سرپر له خاصه چې کوم مکتوب راځي چې هغه کوم سروې کېږي نو هغه وخت کې د ضرورت د وخت شیانو شاید چې ټوله ورځ هغه څه مستفید وي ټوله ورځ د ولس څخه مسلا پایښت کوو چې یوازې د خپل کور غم دې نه کوي یوازې د کلي غم دې نه کوي د ټوله ورځ غم دې وکړي. شپه اطمینان دی راځي دا د دې د خدمت ځای دی موږ زمينه ورته برابر وو موږ همکاري ورسره کوو ولسوال صاحب ورسره د خدمت کور سره کې زی ورسره کوم دا زموږ کور دی. د سیمه اوسیدونکو هم دغه پروژه له عملي کولو خوښ دي او غوښتنه کوي چې د سړکونو او کلینیکونو په جوړولو او د څښاک اوبو په برابرولو کې نورې مرستې هم وسی. مې سړک ډېر خراب دی او کلینیکونه نه لرو موږ چې کوم مریضان یاست نسایي ولادي مریضان اوسو در ښاره پورې زموږ په کلیو په بانډو کې ډېر کچه کچه سړکونه شته چې چیرې بارانونه اوسي خو بیا بیخي په ډاکټر په وسیله باندې هغه مریض نسو راستلی. بل دلته دا مشکلات دي چې دا خلک ګرد مسکینان په دې فکر کې دي چې ډوډۍ پیدا کړي په هغه مشکل مخته دي نو موږ دغه وایو چې موږ خلکو دغه کار پیدا شي دلته هغه خوندور کار نه چې هغه په ضرورت چې هغه ګرد په نظر کې باید ولدغه شي ونیول شي. د ای ټی ای مؤسسې مسؤلین وایي دوی د سیمې له اوسیدونکو سره د اوبو د شبکو سولري برېښنا شنو خونو په جوړولو کې هم همکاري کوي. د ننګرهار ولایت د کار او ټولنیزو چارو ریاست 2,600 ځوانانو ته حرفوي زده کړو پیل وکړ. چارواکي وایي دې ځوانانو ته د شپږ میاشتو لپاره په اووه بېلابېلو حرفوي برخو کې زده کړې ورکوي. په دې روزنیز کورس کې له ګډونوالو سره د خوراکي توکو مرسته هم کیږي. د ننګرهار د حرفوي زده کړو په مرکز کې په زده کړو بوخت ځوانان خوښ دي خو له مسؤلینو څخه غواړي چې د زده کړو موده دې له شپږ میاشتو زیاته کړي. نور حال د محمود نعیمي په دغه راپور کې. دلته په ننګرهار ولایت کې د ایچ آر ډی مرستندوی ادارې په مالی ملاتړ د کار او ټولنیزو چارو ریاست تر چتر لاندې د حرفوي زده کړو په مرکز کې بېوزله او بېروزګاره ځوانانو ته د بېلابېلو حرفو د زده کړې زمینه برابره شوې ده. دیو دلته شپږ میاشتې حرفوي زده کړې کوي. په دغه حرفوي مرکز کې په زده کړو بوغ ځوانان خوښ دي چې د زده کړو زمینه ورته برابره شوې ده. دی وایي په دغه موده کې به ډېر څه زده کړي چې پر مټ به یې دی وکړای شي چې د خپلې کورنۍ د اقتصادي ځان بساینې په پار د کورنۍ د نورو غړو تر څنګ کار وکړي. دغه زده کړیالیان ټاکل شوې موده د یو کسب د زده کړې لپاره پسندوی نه بوري او د غځېدو غوښتنه یې کوي. دې نه مخکې موږ وزګار وو اوس الحمدلله دی او د یو کسب زده کول یو سهولت موږ ته برابر شوی دی. 80% پورې کار زده کوو چې دا لږ موده لږ اوږده شي نو دا کېږي انشاءالله. ډېر شینه مې زده کړي او د کورنۍ زموږ خوشحاله دی. د دې موسې نه موږ سره ډېر مالی مرسته هم کوي خوراکي مواد موږ ته راکوي. په همدې حال کې د دغه حرفوي مرکز ملاتړ کوونکي ادارې مسؤلین وایي دا مهال د ښار او ولسوالیو د بېلابېلو عمر لرونکو ځوانانو ته د حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې ده. دی وایي همداراز د زده کړو د بهیر پر مهال هره میاشت دوی له یو شمېر زده کړیالانو سره د خوراکي توکو مرسته هم کوي. موږ دغه سینټر د شپږ میاشتو لپاره دی و حرفو کې مختلف قشرونه مختلف سینونه او د مختلفو ولسوالیو زده کوونکي دلته موږ سره حرفوي زده کړې کوي. د دې ترڅنګ چې حرفوي زده کړې کوي د شپږ میاشتو لپاره هر میاشت دوی د کورنۍ د مالی ملاتړ په حساب باندې دوی ته د خوراکي موادو مکمل پیکج ته قلمه کې هغه ورته ورکوي. چارواکي وایي دمګړې د حرفوي زده کړو په دغه مرکز کې دیو سره د خیاطۍ نجارۍ برېښنا موبایل جوړولو غالۍ اوبدلو موټرو جوړولو په ګډون په وو حرفو کې بېوزله او بېروزګاره ځوانان په زده کړو بوخت دي. د ننګرهار د کار او ټولنیزو چارو رئیس همداراز د زده کړیالانو له لورې د زده کړو د بهیر د مودې غځېدو خبره سمه بولي او زیاتوي په هڅه کې دي تر څو د مرستندویو ادارو سره په همغږۍ په راتلونکي کال کې ټاکل شوې موده یو څه وغځوي. هغوی په مختلفو حرفو په زده کړو باندې بوختي
چې دې کې نجاری دا موبایل ترمیم دی خیاطی دا او دوی ته بیا په تقریبا 800 څلور سواته هغه ته چې په زمن کې دی هر میاشت د نقدي مرسته د انځي توکو هم ورسره کیږي د کار او ټولنیزو چارو د ریاست د مسؤلونو د معلوماتو له مخې همداراز دوی تیر کال هم دغه ولایت کې د بیلابیلو حرفو په برخه کې 3600 بېوزله او بیروزګارو ځوانانو ته هم زده کړه ورکړې وه چې په خبره یې اوس مهال د ښار په بیلابیلو سیمو کې په کار بوخت دي او د خپلې کورنۍ لپاره یو مړی حلاله نفقه پیدا کوي اوس هم د اسعارو به او دا هم د لوبو له ډګره په هرات کې د لومړي ځل لپاره د نابیناو لپاره د ګولبال لوبه جوړه شوه د هرات د پار اولمپیک فدراسیون چارواکي وایي چې د دې ورزش لپاره 40 نابینایانو نوملیکنه کړې په هرات ولایت کې د لومړي ځل لپاره دغه سیالۍ پیل شوې ده د نړۍ په ډیری هیوادونو کې دا لوبه له ډیری کلونو راهیسې فعاله ده چې نابینایان په ړانده پکې په ورزش باندې بیا بوخت دي خو په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره د نورو سپورتونو ترڅنګ د ګولبال لوبه هم په قانوني او رسمي توګه رامنځته شوه په یوه کوچني میدان کې چې دواړو خواو ته 9 متره اوږدې دروازې ښودل شوې د دغو نابینایانو یا روڼاندو لپاره ورزشي فضا برابره کړې د ګولبال سپورت چې د نابینایانو لپاره ځانګړی شوی دی په رسمي او قانوني ډول په هرات کې رامنځته شو تر دې مهاله د دې ورزش لپاره 40 نابینایانو نمونه ثبت کړي دي به هر طرف از تیم 3 نفر بازی میکنه که 3 نفر باید همیشه در داخل گل خود استاد باشن و یک نفر باید اینا زاپاس داشته باشن به موقعی که چنجر از اینا ضرورت باشه باید اینا چنجن و این بازی امروز آغاز میشه و خوشبختانه که این ورزشکارای روشن دل ما به خیلی به علاقه زیاد این تیم به افتتاح شروع کردن د هرات د پار اولمپیک د فدراسیون د مسولینو په خبره دا مهال معلولین ورزشکاران د لسو څخه په زیاتو ورزشي څانګو کې په ورزش بوخت دي د فدراسیون مسولین وایي چې په دې وروستیو کې شاوخوا 200 تنه معلول لوبغاړي په بیلابیلو څانګو کې ورزش کوي او له دې وروسته کولای شي چې په دې فدراسیون کې د ګولبال سیالي هم ترسره کړي الحمدلله زمینه فراهم هست برای رشته های ورزشی توانمندان در هرات و ما می خواهیم که از این طریق انگیزه بدیم برای معلولین عزیز و چون ورزش ضامن سلامتی هست و یک تشویقی هم بشن از طریق ورزش و حمایت بشن از طرف تجار خیر ما تا بتانین این رشته های ورزشی انشاءالله در مسابقات بین المللی هم بدرخشه دا محال معلول ورزشکاران د ویلچر، باسکتبال، سترنج، لامبو وهلو او په دې وروستیو کې د ګولبال پر لوبو بوخت دي دغه ورزشکارانو په تیرو کلونو کې په دغه لوبو کې نړیوالو سیالیو ته هم لاره موندلې ده اوس تمه لري چې د نړۍ په کچه په ګولبال سیالیو کې هم برخه واخلي مشکل حال که داریم مشکل جا هست جا داریم ولی زمین هست ولی همی مصارف از ما از دولت خواهش مندیم که در بحث مصارف ما را همکاری کنه و همین زمین را برای ما درست بکنم که ما بتونیم فعالیت خودم اونجا داشته باشیم یک تقویت برای روشندلان یک خوشحالی و یک استعدادی است که روشندلان میتونن یک بازی را انجام بدن از اگر از چشم نابینا شدن انشاءالله نیروی بدنی دارن نیروی جسمی دارن که میتونن در این راستای خدمت کنن برای خود خودتونم یک دستاوردهای برای کشور خود داشته باشن ګولبال د نابینایانو لپاره ځانګړې ډلهیزه لوبه ده چې د دوو ټیمونو ترمنځ ترسره کیږي چې په هر ټیم کې 3 کسان لوبیږي دا لوبه په 2مه نړیواله جګړه کې د نابینا سرتیرو د بیا رغولو په موخه جوړه شوه د اټکل له مخې د هوا حالات
خبرونه همدومره ولا ملتیامو نړۍ مننه.